بومي ماما والا کدل ته سده ټنګم باندې بس کوی ولسوالی ته ورسو لا را ډیره د ولسوالی کور ټنګم نشته دی بالکل سده درک نه لګی نه شیم درک نه لګی ریحانه اكين سيف چير اكين سيف خاطر ته دا مومن ماما وی وشي شه دا بشرف خاطر ته السلام علیکم خیر محمد و علیکم سلام و شپ بخیر ال سکار کی غنمو ته پټای جوړم ته غنمو ته او خیر محمد تا ته خو خان صاحب دا پینه د پاره پیسې رکړې وې او ته غنم کړې خان صاحب خو پیسې ما ته په پور راکړې دي باقي دې ما خپل ځمکه سي چې شي په کرم قربان دې بیل چې نشو ستا خو خدا اے کپدې باندې خان جلال خان خبر شو کنه ستا انجام بسی جلال خان خپل کار کوي او زه خپل کار کوم قربان دې تعویز نشم اے خان سے په در پسې راغو خان سے خیر ماما ستاسو په خلاف بغاوت کړي او هغه په خپل ځمکه کوکنار نه کړي غنم کړي غنم خیر ماما دلته راشه خان صاحب بوزي پل پټی کې خخ گئی د جرګې وخت شوی دی او ټول کلیوال ستاسو په تمه به وي جرګه دا بدبخت خلک بیا د څه شي دپاره جرګه جوړ کړی حرکت وکړه رونو غالي شهيدا
خبر لغوا کیده دا کاظم جان سوال غوړی ورونو مونږ چیرې ټول سوي ودلته دی او کار دی پاره ورونو دا وخت اس تیریږي راځي چې سره مشوره وو سما ده چتر سو پورې جلال خان نه راغله مونږ یې سم نشو کولای اختیاوی ورونو تر څو چې خان صاحب نه راغله مونږ تاسو هیڅ کله دا کار نشو کولای اختیاوی هغه دا خان صاحب راغې څه خبره ده څنګه راټول شوی استه خان صاحب مونږ دې د پاره راغلی چې دا د کلینیک او د ډاکټر مشکل مونږ ته حل کړي نور زه څه کوای شم خان صاحب دومره وکړه چې هغه خپل ځمکو کې یو ټوټه مونږ ته پرېږده چې کلینیک پکې جوړ کړو څنګه ورونو خان صاحب دا د خیر کار دی سمه ده زه به تاسو ته د کلینیک دپاره په خپله ځمکه کې ځای درکړم خو ډاکټر به یې د کوم ځینه شي خان صاحب رښتیا وایي دا ډاکټر به د کومې نه کوم دا مشکل خو ده ګورئ ورونو تاسو ته معلوم دی خان صاحب ته معلوم دی چې د بهادر خان اکا زوی دولسمو پورې سبق ویلی دی هغه به ولیږو ښار ته چې ښار ته لاړ شي د ډاکټرۍ تعلیم وکړي او بېرته راشي کلي کې کلینیک کې د مونږ او تاسو دپاره خدمت وکړي سمه ده ورونو تاسو خو وایئ چې سمه ده دا چې تاسو ښار ته لیږئ د دې د تعلیم او د ډاکټر جوړېدلو مصرف څوک ورکوي ورونو تاسو ته ښه پته ده چې زه یو غریب سړی یم دومره توان نه لرم چې زه خپل زوی ښار ته ولیږم ورونو مونږ او تاسې داسې کار به وکړو چې ټول به په شریکه پیسې راغونډ کړو او ریحان به ښار ته ولیږو سمه خبره صحیح خبره ده تاسو چې دومره لویه قرباني ورکوئ بالکل ښه خبره ده نه پېژنې چې ته څوک یې فرښته خو ته کېدی نه شې انسان ما ته نه ښکارې او شیطان نه زه نه وېرېږم زه به تا سره ګورم ریحانه ستا ډېره مننه کرنټ ته نه وې راغلې نو پته نه چې دې بدماش په لا نور نور سوې څنګه به نه راتلم دا خو پر ما فرض و خو یو خبره مې واوره مینه دیارې خو مه پرېږده پام پرې کوه بس نور مې مه ستا دا جرأت چې د دلاور خور ته په بدو سترګو ګورې زمونږ د مرګ نه خبر شوی سترګې به درنه وباسم خان دادا پرېږده چې دا کول مې ته یې وباسم
خان دادا پری میں تے چڑا مارتے بات بات کم نا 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 تا پکم لازم ا دلور چکے نی ولے او تا پدیلاس دالاس ما تراکا دالاس زما پکار دے دالاس زما پکار دے دالاس مزکر نہ پریکو چپدے بلاس خیرات غواڑے ٹول عمر ما یاد کے جلال خان یاد کے جلال خان یاد کے بابا ستڑے مشے بچیا نن دے کلی دے سپنگیر دے خوانہ دا فیصلہ ہو شو چھ تہ بزی خار تہ تحصیل دے پارا چھ تہ ڈاکٹر جوڑ شے دے کلی دے خلق خدمت شو خو بابا زنو غاڑم چھ خار تہ لاو شو بابا خلالا نہ خار تہ نہ دی روز بار آشم لالا تہ مو وعدہ ہو کھا غلی شا کار دے ہو کھا سالا کار خو کھا ہوں رئی خانہ بچیا تمہا اول کا دار کلی لپاره زم ستاسو لپاره زم یاله ونه ته ځړې نه اوسې سترګې مې خوب ده خان زه زم نه وخت کې ری خان د خدای لپاره خار ته خوځي خدا کله او مونږ ورې نه کې نه پامه
تیز شه لکھ نو تیزم لا ٹھلا شسر څه خبره شو تو ګوره څه خبره ده څه وشول حیرانه ولګېده صاحب زه 100 روپۍ ورکړه رخصت یې کیسته ورشه پیسو ته د چل جوړ کړې سپینګیریا ټیکشه وانه دا پیسې والا دې دې جیب کې کېده سړې دیواله دا روختون دا ورسوه سړې والے روختون دی ورسې ټیکې مې څنګه پویګم چې زمانہ زولې خور زمانہ خفته زما خبره خو وره نه اورم تاسو خبره دو ساعت مې کېږي ځلته ولاړم تاسو دومره نه وخت راغلي دا تاسو نور نه غږیږم تاسو ما سره هیڅ مینه نشته خبره وکړه ولې ونه ته پویګې چې بغیر له تانه په دې دنیا کې زما هیڅ وګم نشته ځان هیرولې شم او تا نه نو بیا ولې دومره نه وخت کړو دا ټولې خبرې هم دلته کوو او کور ته مزو لالا جانا تا څه خبرې کوي زما تحصیل به څنګه شي ته د تحصیل فکر مه کوه ما دلته خبره کړې ته به نور خپل درسونه هم دلته وایې نه لالا جانا زما دلته زړه تنګېږي دا سره کم خار دی ټول د خور نه ډک دی د دې د پوهنتون به څنګه وي دا ستا د پیدایښت ځای دی ستا د پلار او نیکه خاوره ده دلته دې څنګه زړه تنګېږي یو ځل وګوره کنه لورې که دې خوښ نه شو نو مجبوره دې نه انزرګله که یو احسان را باندې وکړې زه غواړم چې پس له وخته کار وکړم که یو څه کار راته پیدا کړي زما یو دوز هوټل لري زه به هغې سره خبر وکړم ستا لپاره تاسره دې ګل هغه بدرۍ راوړه ولا که راوړم خوب نیولی یم دا درې میاشتې کېږي زمونږ برکونه نشته ولا داسې میاشتې خوړلی یم چې ته پاسه ولا که راوړم خیر دی انځرګله زه به یې راوړم کوم ځای نه راوړم هغه موټر
اول خود ته دې خپل سترګو علاج وکړه چې دا ګاډی دلته پارک شوی نه ده دا وران ده موټر دې هم خراب کړ زه دې هم ژوبل کړم یې ده په ځای چې بخښنه وغواړې اضافه بې ځایه خبرې کوې ډېرې چغې مه وهه څومره پیسې شي نه پیسې دې ځان سره کېده لږ اخلاق ها کریم شاه بله دغه مال په حساب دې څنګه هغه زوړ مال خو ما ولېږلو او یو درې موټره نوی مال مې راغوښتې نو امکان لري چې په دې دوه درې ورځو کې راشي دغه بل کاروبار چې ما تا سره خبرې کړې وو ما چین کې کنټکټ کړی و خو کېدای شي چې هغه کس چې په چین کې دی هغه دلته راشي بیا به ته به هغې سره خبرې وکړې نو بیا ته پوهېږې ستا کار پوهېږي تاسو هېڅ فکر مه کوئ ما د هغه په ارتباط هم ورسره خبرې کړي او د نرخونو په باره کې په هر موضوع مې ورسره خبرې کړي تاسو هېڅ فکر مه کوئ یوه بله خبره ده زه غواړم چې مسکا همدلته دې پاتې شي نور خپل تعلیم دې همدلته وکړي ښه خبره ده دا خو ستا زوی خو په پوهنتون کې دی زما زوی خو ماشاءالله نن سبا ډېر کوشش کوي ډېر زیات خبرې کوم ستا پلار واوره عباس مرزا غواړي چې تا سره وویني داسې څه خبره ده چې داسې بې وخته مې غواړي غوږ شه سکندره د عباس مرزا خور راغلی د لندن نه مسکا راغلی عباس غواړي چې ته او مسکا یو ځای پوهنتون ته لاړ شې زه غواړم چې ستا او د مسکا واده وشي نو ځکه دغه شراکت ما د ده خبرې دپاره کړی وو ځکه چې د عباس مرزا د ټول جایداد وارث مسکا ده ته اوس زر ځان ورسوه زه دا نه فټ نه فټ نه راغل صاحب ستاسو خدمتګار راغی څنګه سکندره شکر ده صاحب د الله احسان ده درسونو سره څنګه مسخه ده روان ده سکندر ته خو پوهېږي چې مسکا دلته نوی نوی راغلی او پوهنتون ته هم چې ځي ځان ته ځي نو ته مسکا باید جوړه شي او جوړه پوهنتون ته لاړ شي بالکل سمه ده زه بچی یم چې در باندې ناوخته نه شي ښه جوړې دي د بدو سترګو د خدای ساتي ما غلط ته کنه شاته ما سره به مزه کوي کړې نه زما یې چاره وکړه سلام سلام سه په خیر راغلې په خیر راغلې څنګه لګې جنو راغلې او هو هو ځوانه زما په خیال سره پنیر دی پنیر
سکندر شاہ خود دی نہ پیجانی کا پیجان دل نو دا حال بوے وے کرا چھ بیا مخ کرانش خبر انا اشتا وسادة دامي كيلي والدة ناشي اخبر اسم قلتا بورو بابيا لكا چه نايا پوانتون تراغل ہے او دوستا دغه لکان ځان ساته د دې لوی خلکو زامن دي دلته د درس لپاره نه د وخت تېرولو لپاره راځي دا خبره پرېږده زما نوم ساحل دی او زما ریحان الله دوست دا زما کوټه او پس د دې به دلته دوه اوسېږي جوش ده ختم شو لاست دیگه اوس پوزیشن چې موږ وسه شو وګوره وګوره لاسونه مې ریږي هی زبده دې په انتون نو راکم ما نه بجنه تیرې ستخه ته کې ده نشه انسان ما ته نه کاری او شیطان نه زنه یې ریګم واده کنو خوځېګ تاسو خو هیڅ شرم نه لرئ داستاسو ده پارا آخری زلده که بیا می پد دست حالاتو که اولی گئی بیا تاسو دونه ده بی پانتون نشدم داستا آوارم اصلا بیا با تکرار میشیم دیر سر بازه او روستا گوانم خبر شو این چه هوتل که کار کنی لنج تا وزو یس Garçom!
انسان ما تنخره او شيطان نزن ويريدا ریحانا ته پوهېږې چې ما ټوله شپه خوب نه دی کړی نو زه څه وکړم د خوب ګولۍ به دې خوړلې وې او هو ته ولې نه پوهېږې ما نن ټوله شپه ستا په خیالونو کښې سبا کړې ده زه نن تا له خپل زړه در کوم خو د دې به ډېر خیال ساتي واده Yeah.
سے بے نزاکتی دے مانا سو غاڑے لگ صبر وکا زنن تا چا سره معرفی کوم او چدا غنوم دے عباس مرزا زمانوم دے او مسکا زما خور دا زن پویدم امال تا ادرے گا سید زو مسکا خبردار چه زما ده خور نم ده خپل نم سر یوزای نکده تا خپل ایسیت تا کتلی ستا غنده لفرانو غو مقصد زخه پویگم سوم را پیسو ترتیا لره چه زیدر کم وایا وایا دیکه ده شرم سخه برده دا غیستلو خرسول خوستاسو غنده ده خانانو زدوی زمون غریبانو خو یوازی یو کار زدوی چه چا ده پارز رو ورکو اغیتا بیا سرم قربانو شل روزی صرف شل روزی در تا محلت ده چه ده مسکا ده جوان او ده دیخار نووزی گنی بیوشتم او رس طول خاندان ده تباکوم اگه استاسو ده طاقت ممداروی نوو میلی ده او زما یو خبر او آوری مسکا زما مینه ده او ده دنیا یو طاقت ممنیشی جدا که وده تو خوش شل روزی آده لس روزو که دننه تبا بخبل خواخه ده مسکا لاز به زما لاز کرا کرده ده زما تا سر واده ده خپخ کاره دا ولی انزورګله دوه لارو مینس کې ساره نه پوهیږم چې څه وکم یو خواته مې د پلار ارمانونه او بل خواته مې د مسکا مینه نه پوهیږم چې څه وکم ګوره ریحانه اوا ډیر یو خطرناک سړی دی هغه هر څه کولی شي ګوره ریحانه خپه کړو کړه داسې نه چې د مسکا د بنګړو شنګ سره خپل د پلار ارمانونه په اوبو لاو نکړي زختر دلته تیرول نه غواړم زخپل کلی تزم تر اخیلو تزم لکه چې چکر کزی
نموسکال دی زخ پل کور ترخیل ترمانی دا خون آغا کلی نمده چرتا چرے حانو سی موری کم فکر تا لاری لیلا جانا زیم چی مجانی سر کلی تراراش اختر با ملتا تیر موسکا تو با کلی کسو اکی خلق دی کلی نخار ترازی او تی نخار نکلی تزیر آغا جانا بچی پریده چی لارشی کلی بو بوری آغا جانا کده لارشی رو تا سونه بسنده کی اسے مختر تک دور زیدی پریده چی لارشی تو چیوائی سنده لارشی ریحانا اس پزتا تا داخترم بارکی بایم خوشاله ای های سړی ته خبر نه جهان د خار نه کلی ته راغلی دی پلوشلو مې زګه خوشاله ده ریحان پر اتلو سره پلوشول خوشاله ده های سړی ته خبر نه ریحان د خار نه کلی ته راغلی دی زګه پلوشلو مې خوشاله ده او ته ځان داسې ناګر نه سي ته به چاله سره خبر نه زماده مینه قیمت نشتا زما خپل مینه ډیره فخره مال خپل مینه راکا وای خوره تاله خو کپړم ټول ګنده کړی دي زمون کور دلته کې نس دی راځه مون کروي او پاله چي مسکي او زما دلته کپړم صفا کم راځه خوره راځه دا زمون د کور دی او دا زما جامې وګوره خوره چې دې کې ستاسو مې جامې وخېږي زما زما دارم وختي زما دارم زما وختي وای خوري دارم به تا باندې خلګي زما هم دا جوړا پم خو ته به زما یو کار کې چې ته مالي کلی ها خوش نصیب سوگ دی مړی واته نیمو خای کنه دا غنوم دی وای کنه نا اول دا وای نو باندې زنه یو شرمې کوم زم شرمې کوم ته مړی وای کنه پر وشی دې د چا سره خبرې کې ګوري دا زما برګر دا لاګ را سره برګر شو پر وشی دې سلام ای لري شي دې دا دوه دې مې منې د څه چیر غوډې څه ته او تکړه یو کنا هغه څه په تکړه دی اندو خوري او هو ما دې ور پته ما کړې دي ته زما ما کرا چې ډوړې ته ما وتا وای کړې شو ها دې شو خدا جامې خو بده لیک کنا نو بس دا دا نه څه پکې دا تا و ها زه دې شو مورې ته دا واخلا او دې سره موټر ته زما دې شو راځه ځاوې سپر ورشا دی منی خسی منگری تنن هی سم موائی ولی چیز پویگم چی تی یوازی او یوازی ما سر مینه کرد ننزام در طول دنیا پورنده دا وعده کم دل بستایم دل بستایم Thank you.
راشي زستا پستر کو کې اوخ کې نشم لیدله ما دانو یا څه خبره ده پروشي لوري څه شي وې دي ما دوه یا اوري ما مینا مینا څوک واغ جنې بابا کوم جنې ته کوشش وکاو چې زما سترګو کې نه نوځي بابا کته مسکا یادې هغه ما سره پانتون کې اوځای ده او زه بیا هغه سره مینه کوم ګوره ریحانه بچیا دا کارونه تا ته مناسب نه دي نن نشل کاله مخکې ما او جلال خان ستاو د پلوشې کوژدنه کړې ده بابا تاسو سوئی زما کوژدنه ستاو د پلوشی کوژدنه بابا دا سراسر بی انصافی ده زه پلوشی سره مینه نه کوم بابا دا زما د ژوند مسله ده ټول ژوند به مې تباه شي ریحانه یو خبره مې په خلاصو غږونو واوره د دې کور صرف پلوشه به ناوې جوړېږي او بس بابا کوما رحم وکړې ما خلا نه زم هر ژوند واخلم خو ما دې رشتې ته مه مجبوروه بابا ما دې رشتې ته مه مجبوروه ته کړې لاړې بېرته نه جګېږي ما شل کاله مخکې دا پرېکړه کړې ده دا د یو پښتون ژبه ده قیامت ورځه پورې به نه بدلېږي بیا خو بابا که ستا ژبه د پښتو وي نو بیا زه م ستا زوی یم زما هم ژبه ده ما هم چا سره دا وعده کړې چې تل به ستا یم دوه کتابونه دې په ښار کې څه ولوسته چې د پلار نیکه پښتو دې هېره کړه پلوشه د دې کور عزت دی ستا ننګ او پښتو دی پښتو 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 که پښتو کې مینه کول ګناه وي نو زه نه منم داسې پښتو که پښتو کې دوه زړونه جدا کېږي زه نه منم داسې پښتو او که پښتو کې ژوند تباه کېږي زه نه منم داسې پښتو چې بې غیرته یو اولاد چې خپل د پلار د ژبې عزت نه ساتي تاسې اولاد دې په تندر ولګي وګه زما د کوره دا بابا دا د څوک چوپ شه خپل ځای وپېژنه زما په کار کې کار مه لره وزه زما د کوره ستا د پاره زما د کور دروازې تل بندي خیر خو دې پلوشې دلته زه سره پاره وکړې مسکا تا باندې ورځ پوښتنه کړې وه چې ستا څوک وخت دي د هغه نامه وښایه آو ما تا نه پوښتنه کړې وه د هغه نوم څه دی د هغه نوم ریحان پېژدل شوې ده او دا زما د ژوند حقیقت دی داسې نه شي کېدی پلوشې ریحان ما سره داسې نه شي کولی مسکا
ته ولې یقین نه کې هم دا حقیقت دی دې کلي کې چې ته د هر چا نه پوښتنه کې هغې به هم تاته دا خبره کوي چې تاری خان او د پلوشې کوژدل شوې ده هم دا حقیقت دی مسکه هم دا حقیقت دی ځکه چې ما دا واده بل چا سره کړې پریغانم ته ولې نه پوهېږې ما د خپل ځانه زیاته تا سره مینه کړې ده زه تا سره مینه وکړم داسې کېدی نه شي ګوره پلوشې ته ډېر ښه جینه یې خو ما تا ته هېڅ چېرې هم په دې نظر نه ده کتلې نو زما انتظار مه کوه پریغانم ستا خبره ټیک ده چې زه ستا انتظار نه کوم ما به ستا انتظار اله کو چې ستا او زما ترمنځه مسکا نه وه راغلې مسکا پلوشی تا مسکا ته څه ویلې ما مسکا ته هغه څه ویلې دي چې څه حقیقت دی حقیقت بیا دا کار خو په ماشومتوب کې شوی اوس ته په خپله قضاوت وکړه که زما په ځای ته وایې نو تا به څه کړې مسکا ته زما مینه یې زما ژوند دی ریحانه که زه تا له سزا نه شم درکولې نو زه تا بخلې هم نه شم لطفا ته ما اوس یوازې پرېږده بابا مې ویل مینه پرېږده پلوشې ویل نفرت پرېږده نن ته وایې چې ما پرېږده نظرن وایې چې دا دنیا پرېږده مسکا که ته مې ګناهګار ګڼې نو زه د تل لپاره ستا د ژوند نه ځم اوس د دنیا یو طاقت هم موږ نشي بیلولې نشي بیلولې ریحانه د خدای لپاره د دې ځای نه لاړ شه ته دې زما ورور پته مړ کړي لاړ شه زغورم چې تا نه یو پوښتنه وکړم د یو پښتون دپاره د هر څه نه قیمتي سرمایه څه وي زه پوه نه شوم لالا تاسو ووایئ چې تاسو څه ویل غواړئ د یو پښتون دپاره د هر څه نه قیمتي د هغې عیثیت غیرت او ابرو وي ته ووایه چې ستا کوم خواهش کوم ضد ما پوره کړی نه دی تا چې چېرته قدم ایښی هلته ما زړه ایښی تا ته ستا د ورور په مینه کې د کومې کمبوتې احساس پیدا شوی چې تا ته خپل ورور عزت او غورت د خاورو سره خاورې کړ ته ووایه چې هغه لږ څوک وو او دلته څه کول لالا ما ریحان سره مینه کړې ده او مینه کول څه ګناه نه ده مینه کول ګناه نه وای نو نن به په دنیا کې د ښځو دپاره پرده نه وای که مینه کول ګناه نه وای نو نن به خلک د خپل د کورونو دیوالونه وچتول که مینه کول ګناه نه وای نو نن به تا دا مینه په پټه نه کوله یوه مور ماشوم په پټه زیږی آیا دا ګناه ده یوه مور خپل ماشوم ته په پلو کې پټ دی ورکوي آیا دا ګناه ده یو انسان د دنیا نه په پټو سترګو ځي آیا دا ګناه ده د یو مر طاقت د هغې په سترګو کې وي او د یوې ښځې طاقت د هغې په ژبه کې وي ته نن د خپل د مینې نه نه د خپل طاقت نه خبرې کوې
عباسه جانا بچی څه خبره ده څه شور دې جوړ کړی دی ماما جانې کدی یو کور یو نر بیلار کیږي نو دا غي کور یو کس تبا کیږي او کچیر دې یو کور یو خزه بیلار کیږي نو دا غي کور ټول کور نه تبا کیږي خیر دې آواز جانا بچی نا پویا دا پویا بشی کله به پوشی کله پویا بشی جانے دا پیشی او بو بیر تر ټولولای شي نه همداسې چې دا تو شی او بو بیر تر نشي ټولولای همداسې تللې عزت هم بیر تر لاس نه راځي ستاسو دا بار ته کیږي چیرته چې زه واړم پوه شو یو کنه ګنام نه دکړې ګنا و دې وزکه معلومیږي مخکې شه ور ماشي خبر ماشي زه نه پېږم چې تاسو ما نه سغړې زه تا نه هیڅ نه وړم بسره دومره راته وایا چې دا عباس مرزا کور کې تاسو کاوه سر باندې لرلتا عباس کوم عباس؟ زه خود عباس په نوم څوک نه پېژنم ښه ته د عباس په نوم هېڅ څوک نه پېژنم پرون لس کم دوه بجې ته د مرزا کور ته اوښتی وې او څوک چې د چا کور ته وړي هغه غل وي زه غل یم ته غل یې نه یم زه غل غل یې سترګې راته مه وباسه هر مجرم چې دلته راشي هغه وایي چې زه مجرم نه یم ته مجرم یې کله خپل ځان خیر غواړې دومره راته ووایه چې تا د عباس کور کې څه کول څه راتلی وې ما مړ کړه عامر صاحب ما مړ کړه خو زه غل نه یم نه یم غل دا به ډېر زر معلوم شي چې ته غل یې او که نه یې جبرانه بیس دا بند یې کړه عامر صاحب تاسو زموږ یو ملګری نیولی چې ریحان نومېږي عامر صاحب ریحان خو ډېر ښه هلک دی تاسو هغه خوشې کړئ هغه د قانون مجرم دی د دې فیصله به قانون کوي ما خپل وخت ضایع کوئ او نه زما تاسو تلی شئ السلام علیکم بښنه غواړم تاسو زموږ یو محصل نیولی دی تاسو محصل د قانون مجرم دی په هغې باندې غلا تور لګېدلی عامر صاحب ریحان او جرم هغه خو داسې هلک نه دی که امکان لري نو مونږ ته یې خوشې کوي سمه ده استاده زه به یو ضمانت خط ولیږم تاسو پرې لاسلیک وکړئ ریحان به خوشې شي ضابط منیر خان ریحان راواله عامر صاحب ډېره مننه کور ده بده ریحان نن خو مې خوشې کړې خو بیا کوشش کوه چې د عباس کور او د هغې کوڅې نه هم لرې ځان وساتې که زه بیا خبر شوی یم چې د عباس د کور خو نه هم تېر شوی وي بیا یې دې ځینه څوک هم نه جوړی ډېر کوشش کوه چې د هغې د کور نه سل مترونه لرې وګرځي اوس تلی شي Thank you.
بیا دلته ولاړې که چې ډېر په ځان پتنګ شوی د مینې لیونی خو نه په ځان نه په جهان بیا خو زه خپل قانوني ځای کې ولاړ یم. ته خو دومره بې شرم انسان وختې دومره بې شرم انسان چې پوښتنه یې مه کوه. بې شرم خو تاسې سې پرېږده سې ژوندی نه پرېږدم. پرېږده کریمشا پرېږده مه کوه حوصله وکړه. قیمت لرې ګزار وکړه ګزار به پسینې اخلمپښتون یم ګزار به پسینې اخلم نه پشا راځه ولا دا ارمان به دې پوره کړم. عباسه خوشې کړم. عباسه حوصله وکړه دې باندې د مینې پیریان ناست په وهلو ټکولو باندې سم نه جوړېږي. کیدای شي چې د دې په وهلو د مسکا په زړه کې نور هم همدردي پیدا شي. او ته هیڅ فکر مه کوه ما ته یې پرېږده. کریم شاه داسې یو لاره ولټوه چې یا دا ښار پرېږدي او یا دا دنیا. بالکل صحیح ده هیڅ فکر مه کوئ تاسو. ریده ګله هو استاذه اپلاس راوړه بچی هو استاذه دغه ده. دا محمد رسول الله استاد جو پتی کلو کنه ولا په خدای سر دې راته دسی جو بلک یار استاد ستا پلاس نه مونږه پتنګ راغلی وری دی ګلا څه شو چې دا خار پریک دی کرنستانه به دغه حال بتری راځه. استاد څه خبره ده؟ ونه کوټه کې ته نه اشار کړی وم کمالې راته ماته کړي ټول نټونه راته ډیله کړي. خدای مهربان دی. انځور ګله تا ولې ریحانه ته کلي ته لاړ شه. لاړ شه لاړ شه کنه آباد به دې ژوندی پرېږدي دي مونږ به پرېږدي. ریحانه دې رښتیا وایي ته کلي ته لاړ شه دې کې به د ټولو خیر وي. آباد ډېر خطرناک سړی دا کار د آباد وي تو عباس با خپل د دې عمل نه ډېر پښیمان شي. ریحانه ته عباس نه پېژنې. عباس ما نه پېژنې. مسکا د هغه خور ده. مسکا زما مینه ده. ما هېڅ د پیسو طاقت ده ما سره د مینې طاقت ده. هغوی به به مړ کړي. زه به هغوی مړ کړم. ته عباس نه نشي ګټی. عباس ما نه نشي ګټی. تا سره عباس کول نه دی په کار. ته خو مرې ته خو مرې مرې پښو مونږ تا سره جوړ شه. ته ما مرګ نه یېرې مینه کې څوک زړه بایلي او څوک پکې سر. ته لیونی شوی پوه شوې؟ لیونی شوی د مینې دویم نوم لیونتوب دی.
دفتر ته راغلې؟ لږ صحت مې خراب دی، ښه نه یم. عباسه، دا قرارداد خطونه مې راوړي، ما لاسلیک کړي، تا ته مې راوړو. ویل والا ته یې لاسلیک کریم شاه، تا چې لوستي هماغه صحیح دی. زما په تا پوره باور دی، ځکه چې ته زما دوست نه، زما ورور یې. نو بیا چې ورور دیم او دوست دیم، نو د ورور او د دوست نه خو څوک خبره نه پټوي که نه؟ راته ووایه چې فریشانه ولې؟ تا نه به یې څه پټ کړم کریم شاه، د مسکا په هکله فکر کوم. او مشرانو ویلي وایي د ښار دروازې تړل کېږي خو د خلکو خولې نه. مخکې له دې نه چې دا خبره بیرون ووځي، زه غواړم چې د مسکا واده وکړم. عباسه، که خفه کېږې نه، نو زه غواړم چې مسکا زما انګور شي. څه دې وویل؟ یو ځل بیا ووایه. که ستا اعتراض نه وي، مسکا زه خپل زوی سکندر شاه ته غواړم. کریم شاه، تا څه وایې؟ تا خو زما د زړه خبره وکړه، ما هم دا غوښتل. خدای دې مبارک کړي. مبارک رښتیا؟ مبارک. څنګه به یې وبخم؟ د دې بېغیرت د لاسه زما عزت د خاورې سره خاورې شوه. کاکا جانه، لا چې مات شي نو خپل غاڼې ته راځي. ریحان خپل غلطي منلی. انځرګله، اوښکې چې د سترګو نه وبهېږي، بیا سترګو ته نه راځي. بابا، زه ستاسو او د دې کلي د خلکو ګناهګار یم. بابا، ما ته سزا راکې. بابا بابا، ما ته سزا راکې. ما ته سزا راکې بابا. ما ته سزا راکې بابا. ما ته سزا راکې.
ما تسزارك يا بابا. انزر قولا دا بويكا چه بخم دي خو پا يو شار چه دي پلوشي سر واده كي اغم سبا زمانو مي مامودين دي دا باس مرزا دي روري ما او دا غي خور مسکارا تو دا خطر کرده دا تا تا ورسوم مسکا پر اختن کی؟ او ریحانا عباس مرزا گختو چه خپل خور واده سکندر شاه سره وکی خو مسکا و نمانل آقا دا خود پشه کوشش وکو باغنن پر اختن کی ده دا مرگو دا جون سره لاس په گریوان دی خو ستا تګ ورته ډېر ضرور دی ریحان ته دلته به دې شپه څه کوې کوچې اوړي دی پلوشې زه تا ته یوه ضروري خبره کول غواړم تا دومره ضروري خبره ده چې ته به دې شپه دلته راغلې پلوشې زه ښار ته ځم ښار ته ولی موسکا شفاخانه کې بستر ده هغه د زما ضرورت دی ریحانا تا عجیبه خبره کې ستا زما د واده شپه ده د کلي دا خلک به څه وایي ته د خلکو پیغور زما مور او پلار ما ته ولې جوړې د خلکو د پیغورونو نو هېرې نه زه خپل اراده نه شم بدولی خو ریحانا زه به ستا نه بغیر مړه شم که زه لاړ نه شم نو موسکا به مړه شي او که به موسکا څه وشو نو زه به مړ شم موسکا دا تا څه وکړل آیا تا دومره هم فکر ونه کړل چې په ما به څه تېرېږي موسکا ته زما مینه یې ته زما روح یې ریحانا ما ته دې ځای نه بوځه څه نه غواړم چې دلته نور اوسم ریحانا ما ته څنګ سره بوځه موسکا که دې بیا یم نو په سره ډولۍ کې کنه نو زه داسې کار نه ودرېږه ریحانا ته له دې ځایه تلی نه شي ریحانا دا هر څه چې شوي زما له وجې شوي زه نه پوهېدم چې ستاسو مینه دومره پاکه ده نن ما ته معلومه شوه چې د مینې په مقابل کې د پ پلاره هر څه ختم شو عباس مرزا خپل خور ریحان ته ورکړه او ما د وژلو هڅه وکړه خو بد شو نن د عباس مرزا ټول جایداد زما په قبضه کې دی پلاره مسکا به څنګه شي مسکا دې په تندر ولګي ما چې څوک غوښتل هغه وشو زه نو هېڅ نه غواړم هېڅ نه غواړم زه غواړم اوس به معلوم شي چې څوک مرګ غواړي زه یا تاسو هلکانو ونیسئ کسانه ته ووایه چې تمانچې خطا کړي ګني مغزه دې الوزوم منشي
جهداد قاغزنا مالا را زما استاد دخمنی پس ده اولا دخمنی خود خانان ده ماتا ولی زن مو خویو بای دادا چی یو بل سرکو خلاشیو Thank you.
شي ته دا غرم پورو ته پرته چله بالا وای پلوشه و دادا پلوشه و دادا خیر خو دې مونږ جنازې ته روان یو تاسو دلته زما د لور جنازه څه کوې په سلهاو جنازې به وګورې بهادره خان صاحب ستاسو په مطلب زه پوهېږم زما خور خودکشي نه ده کړې د هغې قتل شوی قتل قاتل بل څوک نه دی ستا زوی دی ستا زوی د لاسه دې ته ګوره ځان نه خبره نه دي چې زه د څه نه خبر نه یم دا هر څه نه خبرې خان صاحب زه ستاسو په مطلب پوه نه شوم تاسو څه ویل دا ستا د زوی د لاسه د بهادره زما یو نازولی لور و هغه م ستا د زوی د لاسه مړه شوه زما په زړه کې اور بل دی او نن په دې اور ټول کلی سوځوم بهادره بهادره که بابا سترګې خلاص کړه بابا زه یم بابا ریحان یم بابا بابا دا څه وشو بچیه پلوشي خودکشي کړې ده جلال خان زه په دې حال کړم بابا بابا زه ګناهګار یم دا هر څه زما د لاسه وشو بابا دا هر څه زما د لاسه وشو زه ګناهګار یم بابا بابا زه ګناهګار بچیه ته ملامت نه زه ملامت یم ولې چې ستا کوژدنه ما وړکیتوب کې کړی و
بچی تاسو دې کلی نه لاړ شي ولې چې جلال خان ډېر ظالم انسان دی خدای خبر تاسو سره به کوم سلوک وکړي بابا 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 ریحان چیرته ده؟ ما ته نه ده معلوم ریحان چیرته ده؟
Yeah!